د افغان کډوالو لپاره د پاکستان تازه خطرناک او ځپونکی اعلان. نوموړي هیواد هلته میشتو افغان کډوالو ته څنګه اعلان کړی؟ په دغه هیواد کې د اوسېدو لپاره یاد هیواد تازه څه ډول شرطونه وړاندې کړي او څومره د افغانانو لپاره زیانمن او ګټور دي؟ بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. پاکستانی چارواکي وایي باید په پاکستان کې ټول میشت افغانان پاسپورت او ویزا ولري. د خیبر ولسوالۍ اداري مرستیال د پنجشنبې پر ورځ ټولو افغانانو ته ویلي چې ژر تر ژره د افغانستان پاسپورتونه واخلي او په پاکستان کې په قانوني ډول ژوند او کاروبار وکړي. ډان ورځپاڼې د جمعې پر ورځ د وږي پر 9 لیکلي وو د لنډي کوتل د ولسوال اداري مرستیالانو افراسیاب زوبیر او شهاب الدین له سیمه ایزو افغان مشرانو سره لیدلي او په پاکستان کې یې د افغان کډوالو د اوسېدو او کاروبارونو لپاره رسمي شرایط روښانه کړي. په دې لیدنه کې پاکستانیو چارواکو ویلي ټول هغه افغانان چې د POR کارډونه لري باید د افغانستان پاسپورت او پاکستانی ویزې ولري. دغو چارواکو ویلي چې د اګست میاشتې تر 11 نیټې وروسته که چا له دغه مقرراتو سرغړونه وکړه نو قانوني چلند ورسره کیږي. دا په داسې حال کې ده چې په پاکستان کې میشتو د POR کارت لرونکو افغانانو ته له دغه هیواد د وتلو لپاره د ټاکل شوی مهلت نیټه پای ته رسیدلې. د پاکستان حکومت تر دې وړاندې اعلان کړی و چې په دغه هیواد کې میشت د POR کارت لرونکي افغانان د روانې اګست میاشتې تر وروستۍ نیټې وخت لري چې له دغه هیواده په خپله خوښه ووځي، کنه له جبري ایستلو سره به مخ شي.